مردان کې د سلور کلنې اقرا د وجنې معامله وجنې کې شامل ملزمان گاونډي دوه خويند ختلی مردان جان باز نری سیمه کې د لوی اختر پشپا یعنی یولسم اگست را مخته شوی د سلور کلنې اقرا د وجنې معامله پولیسو سر تر سوالي او جرم کې ککړ د اقرا مشومي گاونډي دوه خويند ملزمان ختلی چا چې د خپل جرم اعتراف خم کړي او وجه د اقرا مشومي مور سره د جګړې بدل خودلې دغه جنۍ حکومت مور و د مقتولې هغه دغه جنۍ کو سره ملزمانو جنکو سره جنگ شور هم شوه هغه نه څه کلم بیا فائنل انټروګیشن وکړو هغه کې موږ ته لیډ میلاو شولو و دا دوی جنکۍ چې کوم یوینه فاطمه ده اتلس کال عمر یې دا و دا بل نادیا ده دې دیارلس کال عمر کوم میډیکل پوسټ مارټم رپورټ دا هغه وکی هغه باندې کوېشن مارک ده و دې ماشومې نه چې کوم مختلف سیمپلز اخستل شوي امون پنجاب فورنزکس لیب تاسوولی واغه نه دا خبره کلیر شله چې مولیسټیشن د دې مشومی یا جنسی تشدد قربانی نه وشوه بلخوا د مشومی نکو کفایت الله وای چې کم میډیکل رپورت په مردان میډیکل کمپلیکس کې شیو پاغه کې ذکر د جنسی تشدد کم چې غلط خطلې او خغه به دغه میډیکل رپورت په ضد د عدالت مخه کوي یو خو زمون کیس ډیر زیات وخت واغشته بل چې کوم دی نو زمونږ په کور کې صدور کسان دی ونی شوی زه په خپل چې کوم دی نو ډیر د ما غټه بدنامي شو ده ډیر زر زه د دې خلاف عادت تزم سرګند دی چې په مردان جانباز نری سیمه کې د سلور کلن اقرا نوم ماشومې د وجنې واقعیا مخې ته راغلی وه د چا مړ چې 15 ورځې بعد د پټونه ملو شو خم د دغه ماشومې نیکه اف آی آر هم د بيدرکه په صدر تانه کې درج کړي او په کم کې چې د میډیکل رپورت تر مخه ماشومې سره د جنسي تشدد نخې خودلې شوی وي د کومې لپاره چې پولیسو د ټول کلی نه د 313 تنانو د ډي ان ا ټیسټ لپاره سیمپل هم لاهور ته لیږلی وو ولې هلته د کلیر رپورت راتلو وروستو د واقع رخ بدل شوی او اخر پولیسو په جرم کې ککړ دوه خويند گرفتار کړي دي چې نمونه نادیا او پاتمه ده چا چې دغه واقعیا د اقرا ماشومې مور سره جنگ او وروستو د دغه جنگ بدل د اقرا وجنې شکل کې اغستل خودلی د کیمرامین کامران دورانی سره ملک اسماعیل خیبر نیوز مردان